پاکستان وای د شپې تر 11 بجو به د تورخم دروازه پرانیستې وي، خو افغان کډوال وای له پاکستان څخه د کډې بارول وروسته تورخم ته په رسیدو سره د شپې لخوا ځورول کیږو، وهل کیږو او پیسې راڅخه اخیستل کیږي، خو د پاکستان حکومت یا تورونه ردوي. د پاکستان حکومت وایي چې په تورخم کې له اسلامي امارت چارواکو سره تر سلامشورو وروسته یې پریکړه کړې چې دروازه به د شپې تر 11 بجو پرانیستې وي. د پاکستان دولتي راډیو خبر ورکړی چې پرون هم تر 11000 افغانان په 270 لاریو کې خپل هیواد ته ستانه شول. و افغانستان تتلونکي کډوال په تورخم او چمن کې د پاکستاني چارواکو له ورو پروسی شکایت کوي. له همدې امله څو ورځې په سلګونه کورنۍ تورخم او چمن کې ساروي او شپې پرې تېروي، هلته وهل کیږي او پیسې ترې اخیستل کیږي. په اسلام آباد کې د اسلامي امارت سفارت هم د دې ستونزې په منلو سره وایي چې د پاکستان سرپرست کورنیو چارو وزیر سره لیدنه کې د پرسونل زیاتېدو او د پروسې د چټکېدو غوښتنه کړې ده. دوی پر ایکس ټولنیزې شبکې یو یاداښت پور کړی او ویلي دي چې سرپرست بوکټي ورسره ژمنه کړې چې تر دې وروسته به د ښځو او له 14 کلونو کم عمره ماشومانو به یې میټریک نه کیږي. د کډوالو اړوند پرسونل به زیات شي او امنیتي ځواکونه به تلونکي کډوال او اسناد لرونکي مهاجر نه ځوروي. په ورته مهال د کورنیو چارو وزارت د جرمونو په وړاندې د مبارزې او کشف لوی رئیس شیخ سلطان محمد مفاکر وایي چې په تیرو 48 ساعتونو کې د ننګرهار تورخم په دروازه 10000 تنه کډوال ثبت او بایومټریک کړي او خپلې سیمو ته یې د ستنېدو تر څنګ ورته اړین خدمات هم چمتو کړي دي. د کورنیو چارو وزارت د جرمونو په وړاندې د مبارزې او کشف لوی رئیس شیخ سلطان محمد مفاکر زیاتوي چې دغلته یې د راستنېدونکو کډوالو ته لازمې اسانتیاوې برابرې کړې او د مؤسساتو تر څنګ اسلامي امارت حکومت هم پوره چمتووالی لري. د سیمې یو عیني شاهد دادګل دلاور وایي چې له شتمنو هیوادوالو، خیریه بنسټونو او ځوانانو غواړي تر څو هر یو د خپل توان په اندازه له راستنه شو افغان کډوالو سره مرسته وکړي. دغه راز د سیمې یو بل عیني شاهد سید ولی الیاس وایي چې افغان حکومت د افغان کډوالو لپاره په تورخم کې د تورخم نوی کمپ جوړ کړی چې پوره چمتووالی ورته نیول شوی، خو بیا هم په داخلي او نړیوالو مؤسسو او خیریه بنسټونو غږ کوو چې د کډوالو لاسنیوي او مرستې ته راودانګي. پرون له پاکستانه د بې اسناد کډوالو د وتلو وروسته یې ورځ وه. پاکستاني چارواکي وایي چې د ټاکل شوې نیټې تر پای ته رسیدو وروسته یې د بې اسنادو کډوالو اخراجول پیل کړي او زیات کړي دي. د پاکستان دې پریکړې پراخ غبرګونونه راپارولي. د بشري حقونو بنسټونه د کډوالو او پناه غوښتونکو اجباري ستنېدنه د نړیوالو قوانینو نقض بولي. له دې نیوکو سره سره پاکستاني چارواکي وایي چې کومو کسانو پاکستان نه دی پریښی، په راتلونکو 24 ساعتونو کې پر خلاف جدي اقدامات پیلیږي. ویل کیږي چې د کډوالو او پناه غوښتونکو د پیژندنې او ګواښلو بهیر څو ورځې وړاندې پیل شوی دی.